Hi everyone, this is Zahak Akmal. Welcome back to my channel. On this channel, we will learn full stack web development. Patirshvi lecture ke munga the HTML image deeply is the karo. Nanali lecture zoom ader jat important the. Nan bamung yoder jat important topics the ko. Chahage to HTML list. HTML list zoom sara wole use ki. HTML list zoom sara zak use ki. Chikala bunga po website bani sequence ya points ki sa data show ko. For example, shopping list या menu bar दुबिया मुंगा HTML list use को दूसर सर पे HTML की majorly three type list थी यो तो वही on order list और बल तो वही order list और बल तो वही description list जो से ची on order list चिकम दे दे मतलब बगैर नंबर ना देखिए जो सारा नंबर नहीं जो सर चिकम order list है दे दा नंबर वाले देखिए नंबर जी लगा एक दो तीन दस नंबर्स वाले और डिस्क्रिप्शन लिस्ट लिस्ट चले कम नो डिस्क्रिप्शन लिस्ट की ज़रूर सारा डिफिनीशन ही पैराग्राफ ही नोटुल पे रमूंगा खबर को पा अनऑर्डर लिस्ट पानी अनऑर्डर लिस्ट ज़रूर सारा शुरू की दागे ओपन टेक चले नो यूएल ले और या दामा क्लोज करो यूएल क्लोज और पदी की मादन नवागस्तो एल एल आई और एल आई मा क्लोज करो एल आई क्लोज او په ال ای کې دنه ما واغستلو HTML یو بل ما ال ای واغستله په هغه ال ای کې ما ورکړو ال ای او په دې ال ای کې زه ورکوم د دې ما دا ما کلوز کړو او په دې ال ای کې زه ورکوم CSS او یو بل ال ای زه اخلم ال ای او په دې ال ای کې زه ورکوم جاوا سکرپټ دلته ما ورکوم جاوا سکرپټ دلته ما جاوا سکرپټ ورکو او چې دا زه کله رن کم نو دا زموږ سره په ویب سایټ باندې سم شو کیږي چې دا کله زموږ سره رن شي زموږ سره د دې ریزلټ په بولټس کې شروع کیږي دا آن آرډر لیست دا زموږ سره بولټس پیدا کوي دا زموږ سره په بولټس کې شو کیږي د دې ډاټا چې کوم زموږ سره څونه هم ډاټا ای نو هغه زموږ سره په بولټس کې شو کیږي څه نمبرینګ دلته نه او کومه دلته واپس وی سکوډ ترا شو او په وی سکوډ کې مونږ د دې دا وګورو چې د یو ال نه څه مطلب دی او د ال ای نه څه مطلب دی نو د یو ال نه مطلب دی on ordered list او د ال ای مطلب دی list item نو زموږ سره په یو ال کې ال ای دی دا ال ای هیڅ کله هم د یو ال نه بغیر کار نه کوي چې زه د سلی کما زه د دې نه د کافي کم او زه یو ال نه اخلم او زه د عزت یاد د دې نه یو ال لري کم یو ال ختم او د دې نه هم یو ال ختم او دا زرن کما نو دا به زموږ سره کار نه کوي وګورئ زموږ سره هیڅ قسم لیست نشته سب بلټس نشته ځکه چې موږ د دې نه یو ال لري کړی دی براوزر ته پته نه لګي چې دا کم لیست دی کم لیست ورواته نو زموږ سره یو ال ضروری دی ال ای بغیر د یو ال نه کار نه کوي دا مونږ هله یوز کولی شو چې کله مونږ ته د یو خاص نمبر ضرورت نه نو مونږ ان آرډر لیست یوز کوو بیا خو ال ای همیشه د یو ال کې دننه لیکلی د یو ال نه بغیر ال ای نشي لیکلی که ته هم لیکې نو ستا هیڅ لیست نه جوړیږي نو مونږ به یو ال کې دننه ال ای لیکو ال ای بغیر د یو ال نه دا به هیڅکله نه اخلو خو دلته یو خبره بله هم راځي چې زموږ سره دا یو ال چې دی دا بای ډیفالت زموږ سره د یو ال بولټ چې دا ګول دی خو دا بیا مونږ د سی اس اس یا د اټریبیوټ باندې د دې نه مونږ سرکل هم جوړولی شو او سپیر دی هم جوړولی شو او بیا زموږ سره دلته یو بل راځي چې هغې ته وایي آرډر لیست فار ایگزامپل دلته ما واغستلو H1 او په H1 کې ما ورکړلو آرډر لیست او زه دلته آرډر لیست اخلم زه به دلته ولیکم او ال به زه واخلم
او په او ال کې به د سیم د یو ال په شان کې ال ای واخلم او په ال ای کې به زه واخلم اوپن براوزر او یو بل ال ای زه واخلم او په دې کې به زه ورکړم ټایپ یو آر ال او بل ال ای به زه واخلم په دې کې به زه ورکړم انټر پریس انټر په دې کې به زه ورکړم پریس انټر او دا کم او ال چې دی آن ordered list چې زموږ سره دی دا به زه د دې نه ختم کړم او چې زه دا کله لایو ویب سرور ورکړم او دا زموږ سره په ویب پیج باندې آن شي اوپن شي نو زموږ سره به دا نمبرینګ کې راځي او دا زموږ سره کله یوز کیږي دا زموږ سره هله یوز کیږي چې کله سیکوینس او نمبرینګ دا ضروري نو بیا مونږ ordered list یوز کوو ordered list دا ډیفالت زموږ سره د 1 2 3 4 5 داسې دا زموږ سره د 1 نه سٹارټ کیږي خو که چېرته ته بیا غواړې چې زه یې د 5 نه سٹارټ کوم نو دلته به مونږ اټریبیوټ ورکړو سٹارټ 5 دا او دا زه کله اوپن وید لایو سرور کړم نو چې دا زه وګورم زموږ سره 5 6 7 داسې شو کیږي که ته غواړې چې زه د 10 نه شروع کوم نو سٹارټ 10 نو بیا به د سٹارټ د 10 نه سٹارټ کیږي او لکه څنګه چې دلته مونږ زموږ سره بای ډیفالت وو 1 او دلته ما ورکړو 0 نو دا به زموږ سره د 0 نه سٹارټ کیږي زه دا اوپن وید لایو سرور کړم دا وګوره 0 نمبر باندې چې کم دی هغه زموږ سره دی اوپن براوزر او په 1 نمبر چې کم زموږ سره دی ټایپ یو آر ال او بای ډیفالت دا زموږ سره څنګه دا اوپن براوزر دا چې زموږ سره دا 1 نمبر بای ډیفالت دا دسی خو چې دلته یا ته سٹارټینګ د کم ځای نه هم اخلي نو هغه ورته مونږه د اټریبیوټ په مدد سره مونږ ورکوو مونږ د براوزر ته وایو چې مونږ ته د دې ځای نه سٹارټینګ دی سٹارټینګ مونږ د دې نه اخلو او اینډینګ خو چې هغه ان سو آن چې څون کنټینټ یې ستاسو سره په آرډر لیست کې شو کېږي هغه به تا سره دونه نمبرې سیوا کېږي خو بیا مونږ داسې هم کولی شو دا زموږ سره بای ډیفالت چې 1 نه شروع کېږي د 1 2 3 شروع کېږي د 1 نه شروع کېږي خو بیا دلته زموږ سره یو بل کنسپټ هم یوز کېږي چې زه دلته ورکړم ټایپ ا ما کیپټل ا ورکو او دا ما رن کوم نو د دې به زموږ سره سٹارټ د ا نه شروع کېږي سٹارټ به زموږ سره د ا نه ا بي سي دغسې مونږ سره د سٹارټ دی خو کیپټل ا وي وجه کیپټل ا به ځکه چې دلته مونږه کیپټل ا ورکړی که دا زه چېرته سمال ا کم او دا زه بیا وګورم زه راشم او دلته زه چې کم سمال ا وي دا به زموږ سره سمال ا وي سمال ا بي سي دغه شان مونږ سره دا راځي او که ته یې چېرته په ا بي سي کې هم نه غواړې په رومن نمبرز کې غواړې نو هغې دپاره بیا مونږ به دلته ورکړو آی مطلب 1 او دا چې زه کله مونږ چیک کوو مونږ یې په دې ځای کې وګورو نو دلته 1 2 3 دا بیا زموږ سره په رومن نمبرز کې شو کېږي خو دلته یو بله خبره اوس زموږ سره زه به واپس هغه زوړ ته راشم کوم چې زموږ سره بای ډیفالت د 1 نه سٹارټ کېږي مطلب دا 1 2 3 دا زموږ سره سٹارټ کېږي که چېرته ته غواړې چې یاره دا دې ما سره الټه وي دا 3 دې مخکې الټه شي لکه مطلب ته یې الټه کول غواړې 3 دې بره وخېږي بیا دې پسې 2 راشي او بیا دې پسې 1 راشي 3 2 1 داسې دې راشي نو د هغې دپاره به ته دلته راشې او په او ایل کې به ولیکې ریورسډ چې تا ریورسډ ولیکلو او چیک یې کړې نو زموږ سره به د دې ریزلټ ریورسډ شوي لکه 3 چې زموږ سره دی نو هغه فرست نمبر ته لاړې او 1 فرست چې کوم زموږ سره هغه تھرډ نمبر ته نو زموږ سره د ریورس د وجې نه زموږ سره کم لیست نمبر چې دی هغه زموږ سره ریورس کېږي اوس دلته زموږ سره یو بل راځي چې هغې ته مونږ وایو ډسکرپشن لیست H1 ما واغستو او په H1 کې ما ورکړو ډسکرپشن
list. خو description list دا ډیر زیات خلک اکثر دا اګنور کوي دا فری دي خو دا زموږ سره ډیر زیات امپورټنٹ دی د دې پرې خدا نه دی پکار چې بس دا به مونږ پریږدو او دا به مونږ اګنور کو چې دا د سره د څه کار نه دی خو دا ډیر زیات د کار لیست دی دې کار ورکوي د ډکشنرۍ په شان دي څنګه چې زموږ سره ډکشنري یو طرف ته زموږ سره ټرم ورډز او بل طرف ته زموږ سره د هغې مینینګ د دې سٹارټ څنګه اخیسته کېږي د دې سٹارټ چې کوم دی د دې کوم اوپننګ ټیګ چې کوم دی هغه زموږ سره دی ډي ایل او دا ما ډي ایل واغستلو او په ډي ایل کې ما دلته واغستلو ډي ټي او ډي ټي هم ما کلوز کو او یو زه بل اخلم په هغې کې زه ورکوم ډي یو ډي او دا هم ما کلوز کړم او په دې ډي ټي کې ما ورکړلو ایچ ټي ایم ایل او په دې ډي ډي کې زه ورکوم هایپر ټیکسټ مارک اپ لینګویج او دا زه رن کوم د دې نه پهله زه دا یو چې ختم دا order list چې زه ختموم دا چې ما ختم کړلو او دا ما رن کړو اوپن وید لا یو سرور مې کو نو د دې ډسکرپشن لیست چې دی هغې زموږ سره ریزلټ داسې شو کېږي دا زموږ سره ټرمز دي او د دې مینینګ مطلب دا زموږ سره ټاپک دی او دا ډسکرپشن دی پیراګراف دی زموږ سره خو اوس دلته د دې ډي ایل او د ډي ټي او د ډي ډي څه مطلب دی د ډي ایل نه مطلب دی ډسکرپشن او د ډي ټي مطلب دی ډسکرپشن ټرمز او د ډي ډي مطلب دی ډسکرپشن ډیفینیشن یا ډسکرپشن ډیټیل نو زموږ سره په ډي ټي کې ایچ ټي ایم ایل دا زموږ سره عموما دا ټاپک دی او زموږ سره په ډي ډي کې چې دی د هغې د ایچ ټي ایم ایل چې کوم دی د دې ډیفینیشن نو تا ورته ډیفینیشن هم ویلی شي او ډیټیل ورته هم ویلی شي خو اوس زه دلته تا ته یو بل اډوانس څیز ښیم چې هغې ته وایي نیسټډ لیست دلته ما H1 واغستلو او په H1 کې ما ورکړلو nested list د nested list دا مطلب دی چې په لیست کې دننه لیست اغستل لکه په یو لیست کې بل لیست اخلي فار ایگزامپل په یو ایل لیست کې په ان آرډر لیست کې دننه بل ان آرډر لیست اخلي لکه فار ایگزامپل زه دلته اخلم یو ایل ان آرډر لیست او په ان آرډر لیست کې زه اخلم ال آی او په دې ال آی کې زه اخلم فرنٹ اینڈ او دلته زه بیا اخلم په دې فرنٹ اینڈ کې یو ایل نو په لیست کې دننه زه بل لیست اوپن کوم یو لیست ما سره آلریډي یو ایل ما سره آلریډي د دې سٹارټ دی یو لیست د دې نه واخله او د دې پوری دا چې کوم دی نو دا زموږ سره لیست سٹارټ شوی دی دا اوپننګ ټیګ دی او دا کلوزنګ ټیګ دی یو لیست زموږ سره سٹارټ دی په هغې کې زموږ سره دی لیست آیټم چې کوم دی فرنٹ اینډ او په لیست آیټم کې زه بل آیټم اخلم او زه پکې بل کولاوم یو ایل لیست ان آرډر لیست زه پکې بل ان آرډر لیست کولاوم نو دلته ما ان آرډر لیست واغستلو او په ان آرډر لیست کې ما واغستلو ال آی او په ال آی کې سوري او په ال آی ما واغستلو او په ال آی کې ما ورکړو ایچ ټي ایم ایل او یو بل ال آی زه اخلم ال آی او په دې ال آی کې زه ورکوم سی ایس ایس نو دا زموږ سره په یو لیست کې بل لیست اوپن شو چې دا زه کله په براوزر باندې وګورم پهله زه دا یو ختم کم دا کم چې موږ سره دی دا چې زه ختم کم نو دا زه بیا په براوزر باندې وګورم نو دا به زموږ سره په یو لیست کې دننه بل لیست راغلی نو دا لیست زموږ سره ولې یوز کېږي دا لیست زموږ سره په ډراپ ډاون کې کنسپټ زموږ سره ډېر زیات یوز کېږي نو ځکه موږ ته د نیسټډ لیست د زده کولو ضرورت دی او موږ ته نیسټډ لیست زده کول پکار دي ډراپ ډاون جوړو د چې هغې کې بیا موږ ته د نیسټډ لیست پته وي او موږ یې په اسانه سره نیسټډ لیست جوړولی شو نو دا و زموږ سره نیسټډ لیست او نیسټډ لیست چې دا ستاسو اسایمنټ دی
नेस्टेड लिस्ट باندې ما تا خپل وی اس کوډ کولاو کې او nested list باندې ما ټرای نیول په لیست کې بعد دنه لیست څنګه جوړې دنه لیست په څنګه اخلي فار ایگزامپل زه وی اس کوډ ته راغلم او زه دلته په ایچ ټي ایم ایل کې یو بل لیست اخلم نو زه به دلته بیا واخلم یو ایل او په یو ایل ما واغستو ال آی او په ال آی کې زه اخلم structure او دا ال آی ما کاپی کړله او دلته مې پیسټ کړله او دا ما چې کړله په اوپن ود لایو سرور مې کړله او په براوزر ما دا وکتله نو په ایچ ټي ایم ایل لیست ایچ ټي ایم ایل کې ال آی کې لیست کې نه په ال آی کې زموږ سره دنه یو بل لیست هم جوړ شو نو دغه شانتي دا ستاسو اسایمنټ شو په یو لیست کې بعد دنه بل لیست څنګه جوړوي ما د ایچ ټي ایم ایل کې دنه بل لیست جوړ کو ازي ډمی کنټینټ مې ورته و پاره کې structure ما ورکو ته په structure کې دنه بل لیست جوړ کا دا ستا اسایمنټ ته په دی باندې پریکټس وکا دا بالکل ستا ذهن ته او ستا به پریکټس وشي په دماغ کې کېني نو دا و زموږ سره د ایچ ټي ایم ایل د لیست پورا کہانی ستاسو ډاوټ چې نو لاندې په کمنټ سیکشن کې تاسو کولای شئ که ویډیو دې خوښ شوی نو لایک کا او چینل وسره ضرور سبسکرایب کا او ملوي کو زموږ په نیکسټ د ایچ ټي ایم ایل ټیبل په لیکچر کې د هغه پوری الله په امان